السلام علیکم ګران دوستانو، نن به زه تاسو د محمد نبی مینوالو ته یو ډېر زبردست او د خوشحالۍ خبر ورکړم. سې محمد نبی باندې شاروخ خان مهربانه سوی ده او د آی پی ایل دغه اکشن سې کوم تر سره سول، په دغه کې په 1 کروڑ هندي پیسو باندې د شاروخ خان ټیم کولکاتا نایټ رایډر اخیستلی ده. که تاسو مور باندې خوشحاله سوی یاستئ نو دغه ویډیو در سره اتمن لایک کړئ. زه به تاسو ته ووایم سې د آی پی ایل دغه اکشن سې کوم ول، پرون هم تر سره سوی ول او نن هم تر سره سوی ول. نه محمد نبی بولی ته وړاندې سو حکوم ټیم ورکې دلچسپي ونه خودله. ما تاسو ته پرونه میلو وس یو بر راوند به که خیر آخر کې کیږي هغلته امکانات شته دې سي محمد نبی واخیستل سي. او ما غسې وسول نن دغه د آی پی ایل دویم راوند کې د افغانستان محمد نبی بولی ته وړاندې سه او د شاروخ خان ټیم کولکاتا نایټ رایډرز کوم د په 1 کروڑ هندي پیسو باندې واخیستو. نو محمد نبی څلورم افغان لوبغاړی سه په آی پی ایل کې به که خیر لوبه ترسره کړي. دغه نه که د افغانستان رشید خان خو اول نه احمد آباد ځان سره ساتلی او رشید خان نه وروسته نور احمد واخیستل سو. نور احمد نه وروسته فضل حق فاروقي 50 لکه هندي پیسو باندې اخیستل سوی او نور احمد 10 لکه هندي پیسو باندې اخیستل سوی. او محمد نبی اوس لږ ساعت مخکې د کولکاتا نایټ رایډر له طرف نه په 1 کروڑ هندي پیسو باندې واخیستل سو. نو زه خپله ورباندې ډېر زیات خوشحاله سومه، ځکه سې د افغان لوبغاړی په آی پی ایل کې نهی، بیا آی پی ایل بیخي بې خوندی او نه لوبه کې کوم دلچسپي. نو د افغانستان لوبغاړی ښه دی سې څومره زیات په آی پی ایل کې واخیستل سي، دغه ډېر ښه ده. د موږ لپاره هم ښه ده، د افغانستان لوبغاړو لپاره هم ښه ده. نو محمد نبی خو دومره خاص فارم کې هم نه ده، نو ده ته پکار ده سي خپل بیټنګ باندې ډېر زیات کار وکړي. بولنګ یې ښه ده ګزاره کوي خو بیټنګ یې ډېر زیات خرابه سوی ده. او آی پی ایل ته خپل ځان تیار کړي، که چېرته محمد نبی دغه کال ته هم آی پی ایل کې پرفارمنس ونه کړي نو بل کال ته به ډېره مشکله سي په آی پی ایل کې واخیستل سي. او دغه د افغانستان نور لوبغاړي لکه رحمان الله ګوربز، حضرت الله زازی، کیس احمد او دین علاوه نجیب زدران، دغه ته هم پکار ده سې دغه زړه ونه غورځي، خپل بیټنګ باندې کار وکړي، ځان ډېر یعنی ځانونه ښه کړي. دغه د افغانستان لوبې هم که خیر ډېرې زیاتې دي، دغه ته لوبغاړو ته پکار ده سې هر یوه لوبه کې داسې کوشش وکړي سې د افغانستان لپاره ښې لوبې ترسره کړي. دوی به هم که خیر دغه بل کال ته بیا په آی پی ایل کې حتماً اخیستل کیږي. تاسو هم خپل نظر لاندې ما سره په کمنټ کې شریکولی سئ او همدغسې تازه خبرو لپاره تاسو دغه چینل هم در سره سبسکرایب کولی سئ.